نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ودي مباركة دوركي جا غدا حج ومري سرة تعلق ساتي دا زمنجا سلورم نشستي والله سبحانه وتعالى من التوفيق راكي الدين دي يزدكري أو الله سبحانه وتعالى بيا من التوفيق راكي باغيبا إذا عمل كوله باخرني درس كي من قدام مسألة بين ولا جيو سلي ميقات تورسي نسبكي أو بيا دا حج غدري أنساك تمتع أو قران أو إفراد دا غي تفصيل من قبين كلو أو كلو بكي غوري بيا دا غينا بعد هاغ كارونا من قبين كلو جاغا فدي إحرام كي دي إحرام دلاسة حرامش أو كارونا تنشي كوليبي آغا منگا بیان کرو او که سلی چرتا و دی کار کی واقعی شی او دا کار تیوش نو دی بس کئی او دا دی سا جرمانه دا او دا دی سا فیدیه دا دا غا منگا بیان کرو دا مسلی یادی ساتل پکاری خصوصاً خصوصا ناغا خبری چی داغی دلا سپتا باندی فیدی رازی او یا دربانی دم رازی بعضو کسانو افراد کرده بعضو تفرید کرده و بعضوی چی نایسوم نشتی سکه کوا او بعض چی معمولی خوزی گی جوی پتا باندی دم دی دا ټول جهالت خبری او دی بازو خلکو خود دی دم نه گپ جوړ کړی معمولی خبره په ده باندې دم واوړېد او دی بازو دی تجارت جوړ کړی ولیاذ بالله نو په دې خبرو کې ډېر احتیاط پکار دی پخپله به تا ته مثاني او بل دا چی بل مسلمان کچھ دا تانا تا پوسو کی ناغل با دا صحیح علم پرانا کی جواب ورک دا سینا پا یو مسلمان باندی دم نئی او تا پی دم راولی یا دم پی ای او تا تا دم پتا باندی نیشتی انو احتیاط دیر پکار دا پا دی مسلو کی اللہ سبحانه وتعالی دی بی منگ پوکی دا دین مخ کی چی زتا ستا باز آغا کارون زکر کما چی آغا پا احرام کی روا دی او دا کم علمی دلاسا دا بازو خلکو پا ذہن کی دا کارون ناروا دی یو مسئلہ آغا دادا چی دا احرام دا پارا خاص موز نشتی دا عوام چکل احرام بدل کی نو بیزی لازم دو رکات مونس کی نو پا دی باندی سے دلیل نشتی او نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی کسوک داوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکل احرام واچو پا ذو الحلیفہ کی نو پاکٹیم کی مونس کرے ہو نو آغا پر از مونسو دا ماسبخین ممنگم داوائیو چی کلتا میقات تا ورسی و دا منزد تیمین و دا منزد سبرو کا منزو کا بے احرام واچوا او سیدہ خو احرام چولا و بے داغی دا پارا خاص دورا کا تا کول دا دی پا شریعت کیسے ثبوت نیشتی کسوک داوی چی دا مسئلہ ما نوی واری دا نو تعجب مکا و شکر ادا کا باز کسان چی مسئلہ ووری بیاغ مسئلہ رد کی پا کار خدای چی سو کی
شکر وباسي د الله چې الله ماته نوې مسلې زده کړې دی، نه ما خو نه اورېدلې. ته به چې دا دې شیخ الاسلام ابن تیمیه دی که دته یو مسله نه یاده یا به نه یې په قرآن او حدیث کې، خو غلطه وستا مسله اوس د صحیح معلومه شو، په صحیح باندې عمل کوه. پلانی مولای صاحب هم راغلی و عمرې له، او پلانی هم راغلی او پلانی حج ته راغلی، هغه هم کړي وو. ګوره دین داسې د چا ټیکه نه ده او نه د چا میراث دی چې هغه پکې څه کوي کوي به. دین چې دی دا قال الله وقال الرسول، دی څه چې الله وایي او څه چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، دا دین دی. نو که چا د دې موافق کار وکړو ډېره ښه، که چا د دې مخالف کار وکړو بابا نه مرد وکړو چې کار یې څه دی غلط. نو بعض عوام دا وایي، ما ته یو کس دا ویلي وایي دغه ځای کې دا جوماتونه ولې جوړ کړي بیا؟ نو دا جوماتونه خو حکومت جوړ کړي دې دپاره چې خلک ډېر ځي راځي، نو که د پرز مانځه وخي دلته ځان لمونځونه کوي. بله دا که یو سړی چېرته د حرام د اچولو نه بعد دو رکاته کوي د اودس هغه سنت چې کوم دي، نو خو دغه کولی شي دغه جومات کې. خو بیا هم ما دې خبرې ته اشاره کړې وه چې یو سړی ټول عمر کې د اودس ته دوه رکاته نه دي کړي او په دغه ورځې کوي، نو بیا هم د دې کار نسبین راځي. بنتې دا راځي چې د بیا هم خاص عقیده شتي چې له دوه رکاته د حرام سره تعلق ساتي. خو اوس یو سړی دی دغه عام عادت دا دی چې کله اودس وکړي نو بیا پسې دوه رکاته کوي. په دغه ورځ چې دی حرام واچو ولاړ دوه رکاته یې وکړو، ولې دې وکړو؟ وایي دا خو زه کوم اودس سبا دوه رکاته، دا خو سنت طریقه ده، خو صحیح ده، د دې کار صحیح دی. بله مسله، پرون ما دا خبره ذکر کړې وه چې دا ناروا کارونه په احرام کې چې کوم دي، محظورات الاحرام، که دا څوک وکړي نو دی به څه کوي؟ پای کې یو خبره موږ دا ذکر کړې وه، که تحلل اول او تحلل اول او تحلل ثاني تفصیل ما بیان کړو. بیان کړو که نو؟ کوم ته چې نه الله دې مل شي راوي، نو زه به اوس په دې درس کې داسې وایم، تحلل اول او تحلل ثاني. بعض به زما دې مخ ته ګورو چې دې کوم الفاظ وایي، خو ما له دې تفصیل کړی د تحلل اول نه مخکې که چا د ښځې سره کوروالی وکړو. سما ذکر کړو حج فاسد شو پورا کوي به اوخبال علی بل کله به کوي. خو مسله دا پاتې شوې چې تحلل اول نه وروسته او د تحلل ثاني نه مخکې کوروالی وکړي، دا پاتې وه که نه وه پاتې؟ دا پاتې شوې. یو سړی دی د اختر په ورځې شیطان وویشتو، ویښتې لرې کړو، قربانی دی کې نه راځي چې قربانی په دې افراد کې نشته، قربانی دا مسله جدا ده. خو په دې دریو کارونو کې د اختر په ورځ درې کارونه د ټولو دپاره دي. هر یو حج چې کې شیطان ویشته، ویښته لرې کول او څه شی طواف زیارت، دا په ټولو دی. په دې دریو کې چې دوه وکړو نو تا تحلل اول وکړو. یو سړی دی شیطان یې ویشتو او بیا یې ویښته لرې کړو، د کم تحلل وکړو؟ اول. اوس د ده دپاره هر څه حلال شو سوای د ښځې نه، ښځه اوس هم د ده دپاره حرامه ده. لاړ طواف حفاظې وکړه، طواف زیارت یې وکړو، صفا مروه ورسره وکړه، اوس د ده دپاره هر څه حلال شو. اوس که دې د ښځې سره کوروالی کوي هم کولی شي. خو یو سړی دی شیطان یې وویشتو او به ویخته واړه کړو، احرام یې کولا وکړو، طواف یې نه وکړه، ښځې سره کوروالی وکړو، دم جاخه جوړه کړه، که اوس به څه کوي؟ نو بیا الله دې مل شه چې کله د بې علمه مفتیانو په منځ کې پساو شي. ایو ما ته ټلیفون کړی په حج کې چې ما پاکستان ته ټلیفون وکړو، یو مفتی ته چې ما نه دا کار شوی، نو هغه راته وایي چې ښځه د باندې طلاقه ده. ما سوچ کوو چې د محظورات الاحرام کې ورټولو نه سخته مسله دغه ده، د
التحلل الاول نمك خيسر كورواله كوي ده سخت مساله ده دي جرمانه سخت ده خو جدا جرمانه ګره به کم محظور کیده چې خزه به طلاق شو غریب دې سخه په دا وسکی یو دا وسنکی ما تا چد دې او غټ مولاو ما دا ټکه مو غټ مولاو ته غټ مولا سه پیجه غټ مولا مولا پیجنی عالم عالم پیجنی چې دا غټ ته ګوډو کې عوام به او غټ مولا دی وي ته به سپوي غټ وډو کې ته په دې پوي چې دا عالم تکړه دی نه تکړه نه پوي په دې باندې عالم تک پوي چې دا عالم تکړه دی نه تکړه دا بس عوام چې خپلو کې کینی پلانې عالم د پلانې نه تکړه دی او پلانې د پلانې تکړه هڅه سي ویږي په مسلو نزه په خپل جاهل یو جاهل جاهل څنګه فیصله کوي چې دا تکړه دی کنه کمزور دی بیا علماء جواب ورکړه مسلې الغرض ما دای چې الله دې مل شي چې کړه دې سم مفتي په مسجد کې پساو شي چې هغه د باندې خزم طلاق کی نه تحلل اول شوی دی تحلل ثانی نه مخکې یو سړی خیسره کورواله وکړو نو حج نه فاسدیږي اولنی مسله حج نه فاسدیږي دویمه مسله ګډ بالالۍ د مکې په غریبانه به تقسیموي ګډ بالالۍ مکې په غریبانانو به تقسیموي د دې دا مسله لږه اسانه ده نو ځکه په اوښ نشتي هلته دا دوه کارونه کړي دي کنه شیطان هم ویشته دی ویښته هم لرې کړي ځکه ورسره لږه اسانتیا ده درېیمه خبره بعض علما دې له ترجیح ورکوي او احتیاط هم دې کې ده چې لاړ دې شي د اوس طواف پاتې دی کنه لاړ دې شي احرام دې بیا واچوي او بیا براشي او طواف به وکړي وي د دې دراسه احرام فاسد شو څه شی فاسد شو احرام فاسد شو حج نه فاسد شي احرام فاسد شو بعض علماء دا مسله بیانی والعلم عند الله په دې ورسې دي کنه ښه اوس دې نه بعد راځو هغه مسایل له چې هغه روا دي په احرام کې او د کوم علمي د لاسه بعض خلک وایي دا ناروا دي احرام دا لنګ چې کوم دی دا تړل په پټي سره دا پټ جنن سبا راځي دا پاغه باندې تړل چې نه خوې یو نه کولای نو دا بازوی دی پټ کې بخیدا زکه ودان نه راوای پرو ما یو مسله ذکر کړو دا سید ها هغه ګندلې شی شی نه راوای دی چې هغه دی وندر د پر جوړ شي دا نه چار شي کې بخیدا نه راوای دلته بل مسله نن سبا هغه احرامونه راوتی دی هغه ربړ په کې لګېدلې او ګندلې شوی بني لاندې دې استعمالول مرواد یو ډیر خشې دی ما په خپل استعمال کړو او ډیر سکون پکې انسان ته آزاد می او بل د چې د سیز مطابق پتا باندې راځي کې چې وایي کې سي اګه ربړ لګېدلې ولنه دا تا نه راو کارو کدو ګندلې شنه بیا که خبره شو چې د سره اندام د پاره خو نه ګندلې شو یو اندام د پاره جدي نه باندې راغلي ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې کله ته اوسو چې سس نه راو دي سس راو دي نو هغه بیان کړ کوم چې نه راو دي ته پوسی وشو کنه پر ما حدیث ذکر کړ چې کسره غیر رسول الله د حرام په حالات کې موږ بس کوو رسول الله متعال ذکر کو کوم چې باندې کې ورځ کې دغه لګ دي او اجازه تړي ورو دي نو دوی وته پرتوک باندې استعماله لنګ باندې استعماله کمیس باندې استعماله پرتوک باندې استعماله پټکه باندې استعماله او کمیس باندې استعماله ټوپۍ باندې استعماله دوی وته نه ویل چې هر شی چې بخی بکی هغه باندې استعماله او کدي سی وي خو به بلل نو ویلې وي چ هر شي کې چې بخي هغه مې استعماله خدای ونه وي دته دا مسله د باز کسان هغه ستن وند کېږي په احرام کې چې دا بره احرام صادر ده نه خوېږي نه دا مروا کار دی د ناروا نه دي دغه شان ګړې پلاس کول او ګوتې پلاس کول په احرام کې
او تور چشمی پلا پسترگو کول دید پارا چی نور نبی بچی دا طول روا دی دا طول روا کارونه درشان احرام انزل دا هم مسئله احرام انزل استلاری حج لا یا عمری لا او احرام دیس خاشه دی وزیده احرام انزل وینزل یو فائدہ دا ذکر کما دا دی عوامو دا مطلب دی چی دی حرام نواتا دی تاوی چی تی حرام کولاو کی حرام نواتا ستاوی حرام کولاو کی خوص یو سڑے دی او دسماتی لورا غی او بغیر دی حرام دا کولاو حلونا او دسماتی نیشی کولے دو که حرام کولاو کنو داگا عوام بوتا سوی تا دم دی حرام نواتا دی دی حرام پا منز کی احرام پا دوران کی لامبل جائز دی دا غیر پا ربا میں احرام کولاوے کنا پا احرام نا پاس بلان بی احرام با کولاوے دا احرام نا وطد دیتا نوی چی تا دا احرام اگا پتا کولاو کرا غوٹے دی کولاو کرا احرام کولاو شو او بس دے ہوئے تو نا دیسی وقت کی احرام کولاو حل دا سی دی دا جائز دی احرام بدلول یو سڑے دے حرام اس خاشے دے غزاری کو بلی رواغ اس تو آگے واچھو دام رواغ دی خواہ یو سڑے دے احرامی دے بل چا رواغ اس تو سوئی زمان خلق نکی ایچی یو پیر استعمال شی نو دا ختم شو بیا بے غزاری او چی یو استعمال کی نو بلی نیجی استعمال ہو رہے دا کمزوری خبر ہے او باز داو چی احرام دی نئی انزلے لکی یو پر دی استعمال کو بیدی وی نئی انزو او اسی بیا چی دا نارواز نا دم کمزوری خبر تا دین الحمدللہ آسان دے خو منگ سکڑے دے گران کڑے او دا اللہ آسان کڑے دے دا اللہ پیغمبر دا مسلم منگ تبین کری دا انچہ منگی ادازار نبکی لگیای ہوا کمزی کی چی سختی را غلی علتا ہوا دا احرام پا حالات کی دی سوکوئی کنی نیشی ویلی دیکھ شریعت ویلی نیشی کولی خوچی اوکار شریعت ندے ویلی منگ تو پابندی ندے خودی پا منگ نو ویلی منگ تو پزام بانی پابندی لگو خادر شامبل مسئلہ کہ یو سڑے سر گرائی او در سر نی ویختو لیگی نو دی دل اسم سنیشتی یو سڑے دی سامانی رو چت کرے دی او پا سر لپاس ای خودی مقصد سر پتول نیدی خو سامانی پی که خودو پا دی سشتی نا پا دم سنشتی یو فائده من مسئله تا بیان کما احرام سر دا وینی دا وطو دا سر تعلق نشتی دا سر و دا با اکثر ملگری اول پی رو گوری اکثر تا پوسیل چی منگنکی گی آغا داری روان اخپا میولگی دا وینی تی رو گوری روان اخپا میولگی دا وینی تی رو گوری روانو ملاس مولو گیر وینا ترو دمشتی گینا آوی دمشتی بتا با دور آولو وی دیکھو این آولو اصانا خبر دا حدیثونو چی سمر زخیره دا دا ندی ثابت با صحیح حدیث کی چی رسول سمویل چی دا حرام پا دوران کی دا چانو وینا ووتا پا دبان دی دم دی بلکہ ناشنا روایت تا بیان کم آغا دا دی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حج پا دوران کی خکر لگو خکر لگو لگو وینا چی باسی دا سر نا دا احرام پا حالات کی وینا ویستی دا پا خپلا دا قصدن عمدن دا دا سوز روم ندی قصدن عمدن رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی دا حجامہ کردی دا او دا سر نا وینا ویستی دا دا احرام پا دوران کی نو دا مسئلہ کا علماء بیانی کا عوام بیانی خدا کمزوری مسئلہ دا چی دا وینی و تو سرا دم لازمی وینی کدی قصدن ویستا او کچر تا نغوختا زخمی شوی دا غاخنا دا لاسنا دا خپینا دا هر زینی چی وینی ووتا و دی اسم نرازی بتا او حج عمره دی سیدی ما تا یو ملگری ما کس دا قصه تا اسا ذکر کردیو یو ملگری مالا نمبر را کو دخپل پلار چی آغا حج در آغلی دی ویده بتا نتا پوسو نکی دا نمبری زن سر
سيفكنو بيقول تاس جواب وركي ما سيد هو هو تسمع نمبر ولا ورك أغا بودا بودي تراغلي أنا أقول بمات تليفونو كسين تراغلي ويزمن سره يو مولي سب راغلي دا پاکستان نا دي رازي حاجيانو سره يو رازي او أغا زمن نا دا يو يو کس نا پینزس و پینزس و راغلي رواغست ولي لك نمائي كدش دستاسو دي کم دغه کې تاسو راغلي دا به د هغوی څه ترتیب وي پیسې او به تاسو پاتې یا څه نه دا د دم پیسې دي تاسو غلا شروع کړی نه دم څنګه په تاسو واوړي وي هغه وایي چې تاسو جاهلان یې په تاسو به لازم وړي نو اول نه یې راکړي ځکه تاسو ډېر پوه کم هو یو ځای کې به خطا کېږي نو چې مطمئن حجو کوي نو پیسې راوباسي نو ما زر یې له ورکړو پنځه سوه د هغه او پنځه سوه دا بوده یو ورکړي دا اوس دا هم علم دی او دا به هم وایي زه د الله نه یېرېږم د مسلمانانو د عوامو مالونه پالتو لګول د هغوی پیسې خرابول الله دې داسې حالاتو نه موږ ساتي ښه یو بل خبره هغه دا یې د ساتئ چې د احرام په حالت کې خو پرون موږ وایي چې ښکار نشي کولی او بل حرم کې د نبی نه شي کولای خو دومره دا چې هغه زناور مړ کولای شي چې تا ته نقصان رسوي لکه مار شو منګک شو سپی شو په تا باندې حمله کړه نو داسې مؤذي زناور چې تا ته نقصان در رسوي دا د احرام په حالت کې وجلی شي او په حرم کې هم وجلی شي تغیر بعد رازو د عمرې طریقې له خو د عمرې طریقې نه مخکې ارکان او واجبات د حج او د عمرې یو سړی به دا وایي چې په رکن او په واجب کې څه فرق دی ماته څوک دا فرق بیانولی شي حاصل د جواب د دا دی چې رکن داسې شی دی چې د دې ځای بل څه شی نشي نیوی او د واجب د پاره داسې څه طریقه کیدی شي چې هغه ځای پرې ډک شي او هغه دم دی څه دی دم یو سړی دی راغی تپوس یې وکړو وایي ما طواف حفاظه نه ده کړې او طواف حفاظه رکن دی په حج کې په دم باندې کار کی نه لازم به ځي او دا طواف به کوي چې څو پورې طواف نه کړې حج نه کیږي ښه یو سړی راغی تپوس یې وکړو چې ما مزدلفه کې شپه نه ده تېره کړې قصدن عمدن واجب پرېښودو نو موږ وایي په تا باندې څه دی دم دی دا فرق دی په رکن او په واجب کې نو چې ارکان او واجبات موږ ذکر کړو د دې نه علاوه چې به کوم کارونه هغه به سنت وي او سنتو پرېښودو باندې ثواب دې کم شو د ثواب موقع نه لاړه خو نور څه کمی په حج کې نه راځي او نه په عمره کې ارکان د حج څلور دي واجبات یې اووه دي او دا ساتئ درس په آخره کې کیدی شي زه یو ملګري ته ووایم ګوره ارکان د حج سلور دي واجبات ودي اولنه رکن احرام خو احرام واجبم دي احرام رکنم دي فرق کې لک زين ويخ ساتي احرام رکن ده دي نیت کول ده دي چې زه په دې عبادت کې نه نوتم ده رکن دي دلته احرام نو مطلب ده دي نو ده رکن دي دویم رکن طواف حفاظه یا طواف زیارت وته ویل کی کوم چې اختر پورس کی دریم رکن صفا مروه د حج او سلورم رکن په عرفات کې ودرېده دا چې دلته پاتې شو
په دې زینه نیوي کی خو صرف دومره ده یو سړی دا وي چې ما دا نیت نه وکړه چې زه په حج کې نه نوزم د خو د هر سره لاس نیځلی ها سبا کې کیږي تاسو ته ونه شو بالکل سم متبادل طریقې شتي ها متبادل څه طریقه روان کله دی بلوکی دا متبادل نه روان کله دی بلوکی دی کیسه نه کی ها یو سړی راغی تا ته وی وی زمان صفا مروه سعی پاتې شوی دا د حج څه لارې ده ها حج به وکړي نه دغه صفا مروه دی بیا وکړي لاړ دي شو دا دی وکړي دغه شان دي طواف پاتې شي ښه یو سړی راغی ما نه په عرفات کې ودرېده پاتې شي روان کال بل حج وکړه چې عرفات بیا نه راشي ښه واجبات ودي احرام د لنګ او صادر د میقات نه چول مته څه کوي یو احرام واجب دی بل احرام څه دی رکن دی رکن دغه نیت دی او دا احرام د لنګ او صادر چول د میقات نه یا د میقات تخوانه وغه مثلا مخکې ذکر کړی دا واجب دی دویم واجب په عرفات کې ودرېده د نور د ډوبېدو پورې په دې ما څوک لږ پوه کې ما نه خپه نه شي کې زه دې مسله کې لږ تفصیل کوم ستاسو نه پوه کولو لپاره کوم په دې ما څوک پوه کې چې موږ وایي چې عرفات کې ودرېده رکن دی او عرفات کې ودرېده نور ډوبېدو پورې واجب دی دواړو کې څه فرق شو واجب دی یو سړی راغی ته پوسی وکړو زمنګ نه وی زه عرفات ته تللی وم پاو ساتله او بیا لاړم نو په دې څه دي په ده باندې دم دی واجب دی پاتې شي خو حج صحیح دی ښه یو سړی راغی او دی وایي چې عرفات ته بالکل تللی دی د نه رکن پاتې دی دا فرق یاد ساتئ دی عرفات ته چې ورنوتی نور د ډوبېدو نه مخکې نشي وتی او چې ووتی واجب کار دی پرېښ دا سویم واجب شو دویم دریم په مینا کې ایام التشریق د شپې تیرول دا واجب دی د یولسمې شپه دولسمې شپه او دیارلسمې شپه که پاتې کېږي هغې ته دا واجب دی ښه څلورم په مزدلفه کې شپه تیرول د نیمې شپې پورې تسری واجب دی د نیمې نه اخوا چې کوم معذوره خلک دي زنانه ماشومانان بوډاګان یا ضرورت دی هغوی وتی شي د نور به سحر پورې هلته پاتې کېږي او دې مسلې تفصیل به انشاءالله کله چې د حج طریقه بیانو بای کې به ته وکړم پنځم واجب شیطانان ویشته په ترتیب سره ترتیب څه دی په اوله ورځ باندې یو جمره را غټه په دویمه ورځ خو ترتیب یې څه دی وړوکي جمره بیا منځنۍ بیا غټه او چې زموږ د عوامو په اصطلاح کې وایو نو وړوکی شیطان او منځنۍ شیطان او بیا دوی هغه پلار چې دی غټ شیطان بیا هغه دی دا د عوامو اصطلاح دي ته شیطان وایي حالانکه دغه ځای کې شیطان نشتی دا مسله به انشاءالله زه چې کله د حج طریقه ته وروسته بیانومه او په دې کې بعض عجایبات او غرایبات چې کوم ما په خپلو سترګو لیدلي هغه به درته بیان کړم چې دغه ځای کې زموږ د ځوانان څومره زور وباسي په دغه ګټه باندې کوم چې سعودي عرب ملک جوړه کړې ده ښه څو شو ده پنځه شپږم ویښته واړه کول یا خریل او دا مسله به مخکې راشي چې کوم یو غوره وم رخصتی طواف دا وو واجبات شو او سلور شو ارکان د دین علاوه چې سیدی هغه شو سنت شو مثال د دین علاوه مال مثال لك حج تاسو کړی ها حج خو تاسو کړی کنه کم مینا ته تلل اولنی ورځ مینا ته تلل اتم ورځ د سنت شو دګی چې نه پارکانو کې رااله نه په واجباتو کې د عرفات غشپه
سهر لعرفات تغش باب ميناء كتير أول ناس شو سنت شو بل دي الله سم ورزي تباتي كيدا كيدي شدي كراشي شي ناغه جدا مسألة ده منزه مسألة جدا ده ورز سنتي شبي واجب شو ندا دي سي پوخ ده غنه ها ذكر واسكار كول دعاگاني غخته قرآن تلاوت كول ده طول بس كرالو سنتو كي واجباتو كي ندي خا وس رازو عمريلا تو عمري اركان دا دريدي او واجباتي دودي اولاني ركن دا عمري احرام سمت لبدا احرام نيت دويم تواف او دريم صفا مروة دا دري اركان دي واجبات ويختوى لكول او احرام دا لنگ او صادر دا ميقات نتلال او دين على وجه سيدي اغسر شو اغه سنت دا ګوره اهم مسله کې تاسو ته د یادو حج عمره به ډیر اسانه شي تا ته په خپل اندازې لګی دا کوم کار چې ما نه پاتې شوی دی دا په کومه درجه کې دی په خپل هم ته ځان له جواب ورکولی شي او دا علما چې کوم دي کومو ته جره مسلیه دي دوی د مور په خېټه کې نه دي یادې کړي خو دغه شه مجلسونو کې ناستې او یادې کړي او الحمدلله موږ هغه مسلې عوامو ته بیانو چغا اکثر علماء په مدرسو کې په جامعو کې په نوښتو کې بیانې او موږ ته اوس ته بیانو په واضح انداز باندې نو دی نه یادول د غټ نقصان دی نه یادول د دې د غټ نقصان دی زیرا الله په توفیق سره دا خبره تاسو ته کومه دا دوره چې کوم شروع کړې موږ مبارکه دوره دا اول نه اخره پورې به څوک کیناسو دا مسلې یادې کړي او دې دورې نه فارغه شو د دې سره د حج عمره مبارکي خو کافي علم شتي او که نور هیڅ نه وي خپله حج او عمره به ښه په رڼا کې کوي ښه په رڼا کې به خپل حج او عمره کوي او چې کومه سینه شي د برکت دپاره نو هغوی صحیح ده د مجلس برکت وګټو خو نور فایده ورته ونه شوه ښه د دې نه بعد راځو د عمرې طریقې له عمره به څه طریقه کې د دې نه مخکې چې د عمرې طریقه شروع کړو دا مسله یاده ساتئ چ عمره یو خو سړی سری به عمره لږی دا خو دغه مسله شو او دوی مده دا هغه چا د پاره شو چې کوم حج کوي حج تمتو ځکه چې په حج تمتو کې عمره جدا ده د سنه د حج نه ها یو سړی د حج قران کوي یا حج افراد کوي او لاړ حرم ته او طواف مو کو او صفا مروه مو کړه د عمره وکړه ها د عمره نه ده نو دا څه شو طواف قدوم طواف قدوم دا سنت ته دا چا دا پاره افراد والا او قارن قران والا دا سپا مروه چې وکړه دا د هغه سپا مروه وکړه کوم چې د حج رکن دی نو اوس چې دی د اختر په ورځ طواف کوي طواف حفاظت طواف زیارت نو د هغې سره به سپا مروه نه کوي په دې ورځ دی کې بیا بیان کوم پوه شوې تاسو کوم چې غلي ناست یو خود تمتو والے دے با لازم توافم کے سپا مدرگی جدے عمر جدا ہے قران و افراد والا لار وی ما سر ٹیم شتی زہم تواف کو زہم سپا مروا کو مگو سیدہ استادہ تواف تواف قدوم دیتا ہوئے لکی یعنی در اتلو تواف مکیت دا ورننوتو تواف دا سنت تے دا نشماری گی چلے دا ہوئی جی دا بو کم دلتا یو التا بزی زورو جی کم جی کم زورو جی تواف افاظہ برا من دی بیا نہیں زمان دی یو ملگر دی عالم دی دا پنجاب اللہ دی افاظہ تو کردی تکڑا عالم دی ناغ سر مفتی دی تپوسو نتی دیر کی نو ما تیوی یو زنانر آنے تپوس کرو دی روجی کرا سر لی گیا وی یو زنانر آنے تپوسو کو چی شیخ ز پا دی طول کال کی در رمضان نالاو دیر روجی نیسم نفلی نو که زه هغه روجې شمار کمه
او د دې رمضان دا ونه نیسم نو دا به صحیح لږ هغه کار بدلته وکړي که نه. لکه یو سړی دی په کال کې لس روجې نیولي، دلته به څوک کمیږي؟ لس به کمیږي د میاشت. نو دا که دا مطلب چې طواف قدوم به وکړم نو بل طواف به رانه ختم شي، هغه له ختمیږي. ها د دې صفا مروه د لسه د نه هغه صفا مروه ختمیږي. نو چې دا مسله ګوره ستاسو ذهن کې کله چې عمرې له ځي، موږ هغه مسله ټوله بیان کړه پرون چې سبه کې سبه نه کې ټوله بیان شوه په لاره به څه کې هغه موږ پرون بیان کړه. مسجد حرام ته ورسېدي، مسجد حرام دا دغه جومات ته وایي کوم چې د کعبې سره خوا کې دی، او یا د بعضو علماو په اصطلاح کې د حرم حدودو ته مسجد حرام وایي. خو بعض وایي په حرم کې به ناسي او منزل رواني د عوام ته د چېرته ځي مکې ته ځم، چېرته ځي مکې ته، دا عامه خبره. نو مکه کې خو ته ناسي، دیسې ووایه چېرته ځم؟ حرم ته ځم یا مسجد حرام ته ځم. دا یو فایده ده، عوام اکثر دا ټکې وایي زه مکې ته روان یم وایي. نو دوی چې دي جومات ته مکه وایي، نه مکه دغه علاقې ته وایي، بیا په هغه علاقه کې دا حرم دی. کله چې حرم ته لاړې مسجد حرام ته، نو دې ته د ننوتو طریقه هم هغه ده کوم چې ته عام جومات ته ننوځې. ښایي خپل به مخکې کې بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم افتح لي أبواب رحمتك، يا اللهم اغفر لي ذنوبي، بازل وتنك رزي، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، أو بيابا لأرشي تواف بشوروك. خود دينا مخي وبلا مسلمي زيان تلالي يو سليدي حرم تورسيدو أو ستريشيدي عمره نشي شروع کوله و ایزه و سو گنته خوب کوم بیا به عمره کوم نو جایز دی. گوره دی علم کی سمره فایده ده، والله لازم زمونگ ده عوام غریبانه کم سر چه علم نیشت، لار شی ده خپی پر سیدلی ده سپر دلاسا بیمار شوی، خود ذهن که ده خبر پرتره چه سنگ ورسی ده نصب شروع که عمره به شروع که. اگر که ده غوره کار ده رسول سم چه ننوت ده نو شروع کرده ده، خو دومره اجازت په شریعت کې شتي چې ته لیټ کې چې کله ورننوتی حرم ته، نو طواف به شروع کې د حرم د پاره چې کله دې حرام چولې یو راشي عمرې له، نو تحیت المسجد هم دغه طواف ته دوه رکعته به نه کې کوم چې عام جومات ته پاره، الا دا چې جومات ته حرم ته منزل پاره لاړې یا د عام طواف د پاره ځي او غی سر منزولم که او تلاوتونم که، نو باید تیم که با تحییت المسجد دو رکاتا که لار بشی او شروعات با دا تواف دا حج راسود نکه. او حج راسود الحجر الاسود تور کانه تا دا جنت نراغله، او دا گوائی سائنسدانانو هغوی هم کړې ده په تاریخ کې داسې راځي. او ما بل ورځ یو ویډیو کته، او یو پخانی ډاکټر انګریز هغه لګیا و چې ډېره پخانۍ خبره ده چې موږ تلي وو، او د دې حجر اسود نه موږ یو دغه راوړی و یو ټوکړه د چک کولو لپاره صرف د حجر اسود ګوره دننه ټوکړي ټوکړي شې ته کې جدا دي چې نه پټکړي شې نو دغې د لسه ده که خیال وکړي څوک ورشي ښکلی دننه ده قطعي دي یو کاڼی نه دی مخکې یو کاڼی و ده. او هغه واقع به انشاءالله په سیرت په درسونو کې تفصیل هم بیان کړم چې دا کله پټکړی شې ولې پټکړی شې او بیا کله واپس راغی. نو دین یو ټوکړه هغوی وړی و سره ټیسټ کولو لپاره، نو دا گوائی دغه انګریزانو ورکړی ده چې دا کاڼی د دې دنیا نشي کېدی، دا د دې دنیا کاڼی نه دی، نو دا د جنت نه راغلی. او حدیث کې دا راځي چې دا تک سپینو خو د آدم د بچو ګناونو تور کړی، دا ګناګر راځي ښکلی یې که د هغې د لاسه دا څه شوی دی؟ دا تور شوی. دا حجر اسود سنت طریقه ده. ګور زما دي الفاظو کې به سوچ کوي چې کله زه ویم سنت طریقه مطلب لازم نه دي. سنت طریقه ده چې په دې لاس راکاږي دا ښکل کې
الحاج رسول خكل كي كده غني لاس براكا خكولي كا لاس بلا باس راكا خكولي كده دوما درجة شو كده دي طاقت تني ده لري نوت إشارو كا بسم الله الله أكبر وسروا يا الله أكبر وزا أو إشارة بيولاس أو بكملاس بخيلاس بعض دا چل كده طريقه چې ودني ما او بعض د لری نه اشاره کوي بیا غلاس کولې دا ته سې شي کولې هغه ځکه چې ته لا سره کو کولې خو لاس ته حجر سود راخ کو دی کړ دا نه سره کولې نو دا غلطه طریقه ده بل حجر سود کولول سنتي او غوره طریقه ده حدیث کې درځي په صحیح الترغیب و ترهیب کې شتي شیخ البانی سې کړي قیامت پرز بل ده حجر سود را ولي او ده دب دو سترگی او جب بای او ده هر آغا چا خبر با اللہ تا کئی چا چی خکل کرده او گوهی باور کئی خود دوم ردا چستا دلاس نور مسلمانان تنگ نشی زکر جا جراسد خکل اول سنت تی او خلق تنگ اول گناه دا نو ده سنت و دلاس چی تا بدای که پوری نوزی پا گناه کی دا خود بای نقصانو کی عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ یو پیر روانو دا حجر سودی خکلو نو دی زورورو دا زورور سڑی چی را روانی دی نگوالی چی چار دیکور که و خلق دیکا کی باڑی نی چی غٹ سڑی را روانی کن کلا کلا دیسی کی حج عمر کی دیسی ماسر شی زورور سڑی شاعت را روانی تالا بیسی دیکا دا کی تو تا شاعتو گر آگوی ماسر نی دیکلی دا آگا باڑی دیسی ری چار روانی تابا خوا دی خوا کی عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ضرور انسان چی کلا روان رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا عمر انکا رجل قوی لا تزاحم علی الحجر عمر ویتب تکڑے سڑے دلت زور و گر مجلو دا حجر سود پخواکی فتؤذی الضعیف اکم زور لتعزیت ورکی کچر تا زیدتا ملاو شو ورشخ کولی که زیدتا ملاو نشو فاستقبله وكبر بس مخكوته الله اكبر واشاروا كوزه دلتا بلا مساله دا باز زوانان خصوصا د بهر ملکون چې راغلي دوی د کرخنی ولې دا سیده چې کوم ست رسی اجر سوتو بدغ زی کې پراته سجدی لګوي دعاګانی او جړګانی کې د ټول شریعت خلاف کارونه کوي او دا ټول مسلمانان تنګید دی بوت الله ته پوسکي او مخ کې کم خلک چې سعودی کی لگ وقت دیر شوئے دا غوطا بیادی مخی او کر خوا تور رو خام و تور اگر دیسی نیغ تلی و دا دا جرا سود تسیدت لا نو دا اگر رو خام نبا دا چاپ لار دوی خوز ولیو بس دا غزی که بپو خوزی نیولو حرم تا جبرانه و توس بدا غا پتا بپری ہوت دا خاص عقیدو چا که دیشی دا رسول سمد زمانی نا دا پتا دا غشانی دا غبی دا سعودی رب حکومت لی اللہ مزید طاقت ورکی آغر و خامی تی غیب کرو طول سپین کرو وہ سو پسیم باز گرزی چی آگر آپٹا کمزی کیوا حالانکہ آغر صرف حکومت لا چا مشورہ ورکڑو جتا سی اپٹا سیدھا ہو باسی نو چی دے پٹی تسوکر آرسی نا آغر با تکبیر ہوئی او زیبا آغر دوی کل اپرے خود دیسی نو سی ہوتے ہو لیٹ لگا ولی شین چی دا مخامخ دے دیتا غد بیدلتم دا مسئلہ دا ساتی چی لازم ندے چی تب بل کل آغی تا سیده که دا باز مالی دلی کنه دا سی روانی دی لیر تاو گوری بیا دی حجر سود تاو گوری جی ترتیب سنگه دی و دا دمر سختی بگی ما کوا چستا زلد آوی چی دا زیب برابری بس اللہ اکبر روی اوزا دا سانتیاد اللہ منگل را کرده منگی بزن بانی گرانو بلا مسئله دا عقیده مسئله دا حجر سود نچال فائده ورکی نچال نقصان ورکی حجر سود نچال فائده ورکی او نچالا نقصان ورکی خکولے ولی پیغمبر خکول کرے بس عمر بن خطاب رضا راغی دے گٹی تا ودری دا خلق منگ توی تاسو دا خبری کوئی دا عمر بن خطاب کرے دا ودری دو ویما تا پتر چی انکا حجر تیو کانے نفعی دور کولے شی ننقصان ورکولے شی حکومات چی تا پیغمبر نوی لی دلے کنا پا دی طریقہ باندی ما چرتم نخکولے ولی نو دیسے نیچی تاس ورشے ہو تا یو نمی یون خلی بورے او اکثر تی زخمی روزی دا بیا غٹ مجاہد دے زمو با ملکونو کبیدسی پتونم کی پلانے زخمی شے ہو بداغ کیوئے
زت لهم وكاله هجله نو قلت سكسانو سرا ملګری شو ما منګه طواف لروانو په لار باندې نه پختانه بس مونږ یو زی روان شو الطواف دي دغه ته زور نه نوتم خو الحمد لله زه همیشه کوشش کوم چې په آرام طواف وکم ګڼې ته او دې ته بالکل زور نه کو الله دې کې چې درې ګنټو کې طواف وشي خو چې ګڼې ته دننه نه شم وجه د هغې دره چې سړی په آرام چې ته دعا وغواړي چې ته ذکر وکړي چې ته تلاوت وکړي خو دې ګڼه کې به دخلېږي داسې به ګورې دا چا ووهلم او دا چا او پیزار مې چی شو او ټوپۍ مې چی شوه او احرام را بره چا وی وړو دا قیسې بهیي او خولې دي او ګرمي ده په هېڅ به نه پوهېږي دا کسان زما نه غیب شو او ما ته وي مونږ ورځو نږدې ما ورځئ ما طواف ختم کو بیا صفا مروه طرف ته روانېدم نو دغه ځای کې دا کسان هم ناش زمزم د اوبه سکرې ناست و څلور پنځه کسان زه خواله ورغلم نو د هغه یو د تندې سپین ږیره د تندې دیزې کې شلېدلی و لکه ما دا ولې نو دا دغه جراسود هغه ته سر ورنه نویستې او د شاته بله ګڼه راغلې ده یو خی پکې ورنه نویستې خو دا هغوی یو دغه ګڼو یو شرف او دغه وای الحمدلله نو ما ګوره تا چې دا کارنامه کړې ده نو تا به نور خلک څومره تنګ کړي چې ستا دې حالاتو نه هم پته لګي چې تا به دې خلکو له هم ښه دیکې ورکړي چې تا ته پخپله به دې حل شوی نو تاسو ګټه وکړو که نقصان هم وکړو نو دغه ځای کې دیکې مه ورکوئ که موقع میلاو شوه ډېره ښه ده میلاو نه شوه خپل طواف کوه ښه طواف وچه کړی وچه کړه طواف دی او شروع کېږي د حجر اسود نه او ختمېږي حجر اسود باندې ښه حجر اسود کولول یا دې ته اشاره کول دا د چکر پاوله کیږي نو بیا دی ساتي چې اووم چکر کله پوره کړي نو په آخره کې به حجر اسود نه ښکلی ولې ځکه چې د طواف د اووم چکر پاوله کې تا حجر اسود ښکل کړی دی ته اشاره کړې ده د فایده هم کېدی شي ډېر ملګري اول پېره وري ته چې دا ختم کړي دا چکر خو ختم شو خو تا پاوله کې د هغې هغه اشاره کړې وه ښه بیا به څه چل وکړي دا خی اوږه به ښکاره کړي طواف چې شروع کړي خی اوږه به ښکاره کړي او دا صرف او صرف غوږو ته کولو کوي صرف په طواف کې بس دا به نه په صفا مروه کې اوږه ښکاره کړي نه به د حج په نورو اعمالو کې اوږه ښکاره کړي بعضو ځوانانو پکې په میقات کې اوږه ښکاره کړي خیر مې دا هغه ځینې دغه شره روان دي د دې اوږې نه پټ واوړي او دا صرف او صرف اوږه ښکاره کول دا په طواف کې سنت دي او دویم سنت اولنی درې چکره لږ په تادی سره کول ګامونه نږدې نږدې اغسته خو زر زر اغسته خو دا په هغه حال کې چې ګڼه نه وي داسې نه ګڼه وي به نورو مسلمانانو ته تکلیف ورس نورو مسلمانانو به ډېر خیال کړي دا ټول د الله میلمانه دي چېرته تنګ نه کړي چېرته ستا د لاسه و د تکلیف ونه رسي ښه په دې منځ کې چې کومه دعا درته یاد وي هغه وایه او په کومه ژبه کې چې ته اسان وي هغه وایه چې کومه دعا درته یاد وي او ښکلې طریقه داره چې په کومه ژبه کې ووایې عربۍ کې خو عربۍ کې ته یاد نه دي خپله ژبه کې ته شتو ته نه یم په خپله ژبه کې ښکلې دعاګانې غواړي خپل پلار له خپل مور له ښځې له بچو له ځان له مسلمانانو لپاره د کتاب ځان سره راغستې دا کتابونه د چې د اولنی چکر لپاره دا دعا د دویم لپاره دا دریم دا تجارتي کتابونه کوم تجارتي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نه دي ثابت چې هغه د هر چکر لپاره خاص دعا خولي صرف او صرف د رسول صلی الله علیه وسلم یو دعا ثابته ده رکن یمانی د ګوټ چې دی او د حجر اسود د ګوټ د دوړو د حجر اسود نه مخکې چې کوم ګوټ راځي دی د سوي رکن یمانی د دې په منځ کې به رسول صلی الله علیه وسلم دا دعاوي ربنا آتنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار یو ابو داود روایت راوړی الدين علاوه چې کوم دعا د تیادی او کوم کې هغه وای خو دا دعاګانی نشتی د هر چکر لپاره ځان او بیا په دې کې اجتماعي دعاګانی نشتی یا خیال وګه اللهم جا اللهم او د لګي وي او دا عجمي خو په نشنه طریقو سره بیا وي هغه ټکیم سینې په سسری وزلیږي
او شاید په ځای خلک کوم لري دې په ځای خلک چې دوی په خپله ژبه کې دعا وختلې وای په آرام خو که نه خو خو یو وی دلته ګوره ناروا کار دا وکړو چې د هر چکر دپاره دعا خاص کړه دویمې ناروا کار دا وکړو چې اجتماعي دعا ده دریم ناروا کار دی چې په دعا کې چغې وایي او څلورم غلط کار دی دا کوي چې په دې دعا پوهېږي نه او نه ولا ویل ورځې ولګیا دي ځکه شیخ ابن عثیمین رحمه الله وایي وایي ما طواف کوو او دغه شان څه کسان راغلي وو د بهر نه عجمو هغه یو مخې ته دعاګانې وایي نورو به شاته وي هغه وایي اللهم اشهد اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث اشهد بسم دا وشړې او د سماتې له نه نوځي امام ته د دعا وایي د ذکر وایي دی په دغه ذکر د کعبې سره خوا کې بیا به زور له ما پوه کړو چې تاسو به څه کې لیکې طریقه هم ناروا ده او بله ذکر ما هغه شروع کړی کوم چې باتروم ته ننوتو نه مخکې خلک وایي او دوی غریبانه خبر نه چې موږ څه وایو دی چې اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث دي کوم چې غټې خبرې کتاب کې لیکلي که نه نو دا بعض اردو کې وایي که نه وایي لکیر کا فقیر تور ټکی نه بای بس رواني تور ټکی کتاب کې راغلي کتاب کې هډي سره ځي خدا او به تلې د قران او حديث په تله کې چې دا برابر دي کنه دي برابر نیو دا خبره شو نه په منس کې دعاګانې خپل جبه کې غواړه خډیر دعاګانې غواړه او بل دا چې قران په کې ویل شي دلته نصيحت ټول ورونو ته او خويندو ته چې دغه ټیم کې د خبرو نه ډډه وکړي بس ما دې روان به خطا شي جوړ کړو خو ما دا چې الله د کور په خوا کې ته د خبرو زه هیو خو ضرورت راغی وک بس موبایل راوستي موبایل راوستي او دا ما یو لیدل و دې د دې کعبې د دې غلاف نه تارونه وشت پښتنو ما په کومه الله بند دې بل سومه خرچی کی ولې دا خرابه او بدی تسکی او کلی ته ټلیفون ملاو کړه ولاړم بس کعبې سره خوای کې ولاړم بس جنت ته ننوتی عقیده نشتی منهج نشتی تقریبا چا په وکړې نه دی چې دا خو ته ګوره دا څومره خرچه په دې غلاف باندې کې په یو کال کې دا یو غلاف تیاریږي او ته لګې دغې نه تارونه وباسي خرابې ولې نو دغه ټیم کې ټولو ته نصیحت هغه دا دی چې د موبایلو نه ځان موبایل سایلنٹ کا بس یہ بالکل من کا او کمرہ کی پا کمرہ کی تور تیرو تو آچو دا اللہ نو خصو غٹ نشتی کنے دا غٹنگی تاثر رابی تک نشتی دا اللہ کور تیزی خب آرامی بارے تو کہ بیرا چی چا ٹیلیپون کرو بیو ضرور استقبال خبر رکھا بلا مسئلہ دا کعبی دیوالون اخکول اول دا کعبی دیوالون اخکول اول دا نه ثابت در رسول سونه نه صحابه کرامونه ها حجر اسود کول اول ثابت دي باغي لاس لګول ثابت دي او رکن یمانی د حجر اسود نه مخکې کوم ګوټ راځي په دې لاس رخ کو د ثابت دي بغیر د کول نه او بغیر د الله اکبر نه او کدغه طاقت نه او بیا زه دا بګینی چې ودریګه اشاره کوي بس عوام تاسو خلک لا غیته مشارکې صرف دغه زینب او بعض روایتونو کې د حجر اسود او د کعبه د دروازه چې ده د دې په منځ کې ودریده او د کعبه د دیوال سره سینه لګول او دغه ځکه دعاګانې غوښته د ثابت او بعض روایتو کې واثارو کې خدای چې کله رش نه او موقع دین علاوه د کعبه غلاف کولول مقام ابراهیم کولول د غلاف سونه په ځان رخ کولو د ټول بدعات او خرافات دي ټول ناروا کارونه بله مسله دلته اهمه د کیمرو نه ځان ساتي د سره کیمرو نه طواف روان دی لای ویډیو لای ویډیو روان دی طواف کې الله اکبر د امر غلی عبادت له پلانې سه مو پلانې سه مو پلانې سه ولاړی ومنګه صفا مروا کې د ما سره پلانې سه د منګنا شو حرم کې د ما سره پلانې سه د منګل یو جمرات ولو کوم ځای عبادت ها دا بعض وته لاندې کمنټ کې لیکي وي الله یې قبول کړي
ده تغلط خبرك ولي غلطه کدا الله د پاره کړه به دې ته خبرې دې نه خو دې د پاره کړه چې تا ته وخې نو تو دا ولي کلان دې وړي مزدار ښکاری خو دې د پاره کې چې څوک یې سپوتو کې چې ته ښکاری ډېر مزیدار ښکاری او دې د پاره کړه د الله د پاره چې کوي هغه دا چلونه کوي عباس په طواف کې لګیا ځان ته وایي کیمره نیولي بیا به ځان ننګاره کړی مې چې زه نه یم خبر خو څوک لګیا چې مالې ویډیو کوي ته په خپله لګیا تصویران بچی تلته ودرېږه ښځې ته وایي تا خو ودرېږه اکثر ښځې لګیا دلته تصویر وباسي ولاړ شرم ولا نه ورسي حرم کې بناسي موبایل به ځان ته نیولی به برا نږدې کیبل لري کې کړم تصویر به وباسي لږ ساعت بعد په هوایي وسي انټرنیټ هوا ده فیسبوک کی چلی گی او په ٹویٹر کی چلی گی او په انسٹاگرام کی چلی گی او په واٹس اپ باندې کړنګا جوړ شي جلل لگا پلانې تل الله کورت او الله پسی تل خدا سر قیسری د تصویران چلی گی دلیل له بدی باندې چې عملی خالص نه و رزل کې دې چې دا پکې وکړو نو دې به تاسو سره سجل کوي د میقات نه به په دې تصویرانو شروع کی واپس راتلو پورې واپس کلي ته راورسي هغه میلونه چې وته چې هغه هم په تصویرانو کې ویني هغه هم ویني بلکې دا پرېږده ترقي شوې ده کوم مېلمانه چې مبارکۍ راغلي د هغوی تصویر به هم نشریکي او کیدی شي لایو ویډیو په هغه ټایم کې وچلی دی موبایلو دی کیمرو والله چې مونږ ښه بې حیا کړي یو د کور د ګوډ ګوډ تصویر ابلوز مې یو کس لیدو په فیسبوک کې تصویر ورکړي زما د واده د کمرې تصویران دا ډولۍ د پلانې زه پرېږده څه شو هغه دین کله ته مونږ یادو بیا خو دا د علماو خبرې دین ته درکړو غیرت څه شو هغه پښتو څه شو چې د خپل د کور د برګو به هم ستر کوو نن ستا د واده د کمرې تصویران په کوم ځای کې لګېدلي فیسبوک کې لګېدلي کوم ځای خبره شو مونږ ناست یو چې ډوډۍ ته ډوډۍ خورو د پلانې ناست د پلانې ناست مونږ کمپنۍ کې یو چې د پلانې د ماسه پلانې دا مونږ دکان کې یو پلانې ناست او پلانې ناست دا مونږ په چکر وتو یو پلانې دی او پلانې زه اکثر د ملګرو ته وایم بې ادبي دي ما پېژنم چې دغه پاتې رهم چې دغه زه اودس ماتی کوم دا زه لګیا او دا زما کارنامه ده سیم ته پاتې شي نور خو په بنین کې تصویر بنین نه بغیر تصویر ای په کم حال کې چې ته وایې دې کې بتا ته د تصویر ملاو شي ولیاذ بالله لا زموږ حفاظت وکړي او لا دې قسم خبرونه موږ ساتي نو دا تصویران ویډیوګانو نه بلکې ځان پسې کې لږ پسې اټکي ذکر نه کله چې عمرې له لاړ شم یا حج له تلی یم نه بعض ملګري ما ته ووي که تر دې حرم نه یو نصیحت وکړي اوس دا عیب نه دی دا ښه خبره که تر دې حرم نه یو نصیحت وکړي د مسلمانانو ته زړه مې کېږي چې وی کوم خو هلته مې زړه وایي چې مه یې کوه ولې مه کوه بیا به دې داسې شي چې لکه د عمل ما دې لپاره کړی چې دا خلک خبر شي چې د عمرې له تلی یا د حج له تلی بیا به یې پرېږده مه کوه حالانکه نصیحت ته غزینه کول دا خو دین دی خو دعوت کار نو پاتې له هغه چې دغه شان لګیا یو ابولوز مې پکې یو لیدلی و الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي احرام کې د پی ټی آی ټوپۍ په سر کړې ده او د پی ټی آی جنډې داسې نیولې ده د کعبې سره خوا کې د قوم کومې درجې ته رسېدلی د دې قوم څه شعور دی د ده قوم نه دی د دې قوم چې دې طریقې دي دوی محبت د دغه مشرانو سره او د دغه لیډرانو سره او د دغه پارټیانو سره د الله سره د محبت نه زیات نه دی دې کې نه دی چې د کعبې په خوا کې تاته بیا هم پیټیای او میټیای او بل او بل او بل راځيږي زما د دغه سره کار نشته د سیاسي پارټیانو سره نه سیاسي لیډرانو سره الحمدلله خو دا خبر سمر ناروا زمونږ لپاره سمر د شرم خبره جنور قومونه موږ ویني
چې دوی په کابه کې سیاست کوي دوی دلته دا خبرې شو کوي لیدلې دا تصویر کې نه لیدلې د الله نه یره په کار ده د هغې نه بعد چې کله یې طواف ختم کړو نو بیا به لاړ شي مقام ابراهیم ته اوږه به څه کې پټه کړي اوږه به پټه کړي مقام ابراهیم خواله به ورشي الله واتخذوا من مقام ابراهیم مصلی دلته به دوه رکعته وکړي مقام ابراهیم نه شاته دغه ځای کې خوا کې دوه رکعته کول غوره دي او چې زیرې ته میلاو نه شو د جومات په کم ګوټ کې چې راته ځای میلاوي هلته وکړه ما دا واقعیت ته وروسته مانکړی زه یو کال حج له تللی وم نو لږ د دې کعبې نه دا صحن چې دی دې نه دا بره ځکه ولاړ وم دا رش مې کتو څومره شو او په دې کې یو ځوان شیر دغه ځای کې ودرېد او دغه یې شروع کړو دوه رکعته دا چپه چې براله دی خلکو دا نو دا بره احرامې تي دی تي ویو پیزارې مخې ته خودي له هغې نه الله خلاص کړو نو بیا دا پوجیان ورته ولاړ دي او دا غریب ته مینتونه کوي حاجي حاجي عجیبه چا پلار وړقي هلته ویلی شوي دا دلته به کې نو بیا ونه شو نو هغه یو چې کمل ته ولاړو په سیکورټي باندې هغه لږ دیسي دیکه کو اخوای کو یا ګڼه بمره له یو لیدو اخوا ما زه سړی به اوسره پسې روان چې را پسې یو رکوی ولګول هلته هغه یو هغه پوجیا بل ته وکتو خپل کار کوه څه کې زور زبردستي خو سره کولی نه شي د الله میلمانې دي او د عقل کم ځای کې چې دومره ګڼه کې دی دلته لګیا دی نو که زه میلاو شو ویکه او که زه میلاو نشو نو چې د جومات په کم ګوټ کې کې ښا سنت طریقه دا ده چې په اولنی رکعت کې به قل یا ایها الکافرون وې او په دویم کې به قل هو الله احد وې او سنت طریقه دا چې دا به لنډ کې بس که سم ودرېږي د رکعتونو سم اوږده کي یو سړی ته موږ د خیر نه منع کې نه نه خیر د ته خیمه وخیر الهدی هدی محمد صلی الله علیه وسلم هغه پکې دا دوه سورتونه وي دا لنډ کې اوږده دي لنډ د دین بعد که موقده ته میلاوی ده لاړ به شي او حجي رسود به ښکل کړي لاس به پرې راکاږي که موقده ته میلاو شو بیا به د هغې نه بعد روان شي کوم طرف ته صفا مروه طرف ته صفا ته چې کله نږدې شوې نو دا آیت به ووایي ان الصفا والمروه من شعائر الله دا سنت طریقه ده او دغه شان نبدأ بما بدأ الله به شروع کو په هغه کار باندې چې الله پې شروع کړی ده او بخې چې څه ته صفا ته دې بره دې غره ته خطه دا لازم نه دي خو چې ته صرف لږ دنګ شي دې ځمکې بس دا کافي ده او کعبه راته ښکاره شي اوس خو کعبه نه ښکاره کېږي مخکې ښکارېده به اوس پکې دا نوي آبادیانې وشو نو قبلې ته به مخکې دغه کعبې ته به مخکې او لاس به داسې اوچت کړي لکه څنګه چې دعا کې اوچته او دا به ووایي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده هزم الاحزاب وحده دا سوره التاريخ دا ذکر به ووایي بیا دعا وغواړي اوږده دعا رسول صلی الله عليه وسلم اوږده دعا غوښته بیا به دا ذکر ووایي بیا به دعا وغواړي بیا به دا ذکر ووایي بیا به روان شي خو دا سنت دي ګوره سنتو که چا پرېښودو صفا مروه صحیح ده دا په صحیح مسلم کې دا روایت ده چې رسول صلی الله عليه وسلم به دا چل کوه د هغې نه چې کله کته کو شي د مروه طرف ته به روان شي دا اولنۍ چې شروعات کېږي د کوم ځای نه کېږي صفا نه ښه د صفا نه مروه پورې دا یو چکر دی د مروه نه صفا پورې دا دویم دی بعض غریبانان او سادهګان هغوی اکثر په دې کې پراته دي چې څوارلس چکرې لګوي او چې صفا نه مروه دا یو شو مروه نه صفا او مقه دی نو دوه شوې نو دوه ته یو ووایي نو دې خبره کې احتیاط کوئ دا مو چې کرے یو صفانه مروه دا یو له مروانه صفانه دویم شو په دې منس کې چې کوم دعا کوم ذکر د ته یادې په کوم جبه کې کې کوه او دې کما قنسیتونه لکم چې طواف کې ماته ته وکړو خو کله چې دې شنې نه خې ترا ورسې دې ځکه به منډه وې لکه حدیث کې درځي امام ابن ماجه رحم الله راوړل چې رسول سم په دې ځکه ختی زمنډه واله او دا سنت دې چا لپاره د سړو د پاره د خزو د پاره نه
بیا چې کله مروه ته ورسېدې هلته به هم لږ بروخېږي قبلې ته به مخکې هماغه ذکر به ووي او الحمدلله ثم الحمدلله د سعودي عرب د حکومت به کم کم احسانات یادو د مسلمانانو سره نه هلته دې شیشې ته وکړې دا شیشې نه وي کوم کسان چې دلته مخکې نه وو ما خو لیدلي وو دا ځوانان به پاخه په دې غره کې بره پراته وو سر ته به یو جوړه جامه ځان سره راوړې وو هغه به پراته وو تیلې کې او به ټلیفون به میلاو کړی وو بس پروت یم بره وی نو ګڼه به واو څوک به په ارام دعا ته دغه ته نه جوړېدو هغه الحمدلله هغې ته څه کړي هغې ته بند کړي نو دا بعض ورشي دي شیشه کې داسې وګوري وي ارمان خوړی مې خو که دا شیشه نه وي دې سره سوچ نشتی چې د الله سره محبت عقیده د توحید د پیغمبر په لار تلی خو د خاورو سره د غرونو سره او د قبرونو سره محبت دی بس چې به دې چېرته لاس راکږي او دې د خاورو وخوري بیا مروه کې موقع چې وکړي عقد چلوږي کوم چې دې صفا کې وکړو بیا به صفا طرف ته راځي او داسې به څو چکرې پوره کړي و چکرې ښه د دې نه بعد به ویښته یا واړه کړي یا به وېخرې بالکل صفا به کړي او ویښته خریل دا غوره دي د څه نه واړه کولو نه رسول سم درې پیرې دې کسانو ته دعا کړې ده یا الله هغه خلکو باندې رحم وکړي چې کوم ویښته بالکل خری او هغه خلکو باندې رحم وکړي څلورم پیرې کومې چې واړه کوي نو دا غوره یي بل د الله دپاره دومره قرباني موږ نشو ورکول خو جایز دواړه دي دلته د فایده ذکر کوم د عوامو په ذهن کې دا ده چې اولنی حج او اولنی عمره لازم بسر خری او بیا اجازت دی نه اجازت دا ول نه دی اجازت دا ول نه دی خباس څه کوي ما نه بخپله ته پوه شوې د دې مسلې نه خبر شو ما نه چې ته اورېدلې وه بیا ما ته په ټلیفون ووي چې ما خو اوس اورېده او ما څلور پنځه عمرې کړي دي ما په کې ویښته بالکل نه دي واړه کړي ولې وایي ما اورېدې چې اول پیر به کوي بیا نه بله مسله که ویښته واړه کې واړې کا لګي واړه کې لګي واړه کا خو د ټول سر نه به واړه کې تقصیر د ویښتو دي ته چې ټول سر نه ویښته واخلي نه دې به د صفا مروه نه راوځي هلته م هغه ته خو پیسو سره کاري ولاړې قینچي ورسره لاس کي ها حجي دې پسې ورشي ټک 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 او ټک ځه د سر څلورم حصه په کار دی چا ویلي څلورم حصه په کار دی چا ویلي الله ویلي الله پیغمبر ویلي صحابه کرام نه م اورېدلي اورېدو خبرې بلته نه کي لږې واړه کا خو څه وکړه ټول سر نه واړه خو دا م نشي کېدی چې هر ویښته واړي خو چې غالب ګمان دی چې ټول سر نه ویښته واغسته شو هلته هغه نایان چې کمی او ویښته چې واړه کوي هغوی په دې پوهېږي چې کله ورته ته وویل چې ویښته راله لږ واړه کړه خو د ټول سر نه ښه په طریقې واړه کوي او بله څه تعدي څه ده چې ته له منډه صفا مروه نه راووتې او دغه ځای کې دې نه ټکونه لري دا دومره تعدي رسي شي ده په لاره باندې چې کوم چاپ راغی دکان نه ته ورننه وځه ویښته ښه په ارام کړه واړه کړه واړه کړه بیا ځه دغه طریقه غلطه ده دا صحیح طریقه نه ده دا ویښته دوه درې ځایونو کې دې ټکه اغسته دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه نه ده او نه یې موږ ته دا ښوولي ویښته که لږ واړه کې لږې واړه کړه خو د ټول سر نه یې واخله ښځه به څه کوي ښځه به د چونټې نه ویښته د چونټې نه دغه چونټې نه به د ګوتې د سر امره ویښته به ترې واخلي د ګوتې د سر امره بس نه دي پوه شوې یو ملګري ما ته قصه کوله وی ملک نه راغلی وو هغه کس او ځان سره وي مور ومره اوس ناغیل هم سره خریله غریب وي حقیقي واقع ده چې نه خبر سړی جهل هغه دا مته وو چې ویښته خریلې د کول ټول دپاره دي نو دا ښځه غریبه هم د ویښتو نه خلاصه کړې نو جهل شاعر وی العلم يرفع بيتا لا عماد له علم ديش كورو چتي چاغي تستني ني والجهل يهدم بيت العز والكرم او جهالت دي عزت او مخوريز كورا او ديش كور جي مشهوري اغ كورم تباكي الجهل بو انسان باني سسنك دا دينا بعد دا وست عمره ختم شوا احرام بكولاوكي او متمتع کم چی تمتو والے دو اختلر کی احرام با کولاو کی او اس با انتظار کی اتمی ورزی تا خاق قارن او مفرد
د چې کله صفه مروه وکړه بس ویخته به نه واړه کوي، ځکه چې دې حرام نه نوځي. دې به اوس انتظار کوي په دې حرام کې اتمې ورځې ته، او بیا په اتمه ورځ به څه کوي، او د حج د طریقه دا به انشاءالله سبا ذکر کوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې، او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.